بسم الله الرحمن الرحیم. نن غواړو چې زده کړو چې په مایکرو اکونومیک تیوري کې که چیرې موږ وغواړو مارشلیان ډیماند فنکشن یا ولراسین ډیماند فنکشن کې د ایکس ډیماند وکړ کې چې په هغه کې دوه بانډله دي x1 یا x2 یا xy هغه قیمتونه غواړو پیدا کړو. نو د هغه لپاره موږ یو کوب-ډاګلس یوټیلیټي فنکشن کې یو مثال لرو چې هغه به موږ دلته حل کړو. که چیرې موږ یو یوټیلیټي ولرو هغه ماکسیمایز کو او یو بجټ کنسټرینټ ته په کتلو سره، نو د دې لپاره یو مثال موږ لرو ماکس د a x1 په توان د الفا x2 په توان د 1 ماینس الفا سبجیکټ یو بجټ کنسټرینټ چې د هغه لپاره پروت دی p1 x1 p1 price د x1 ګډ دی پلس p2 x2 د دوهم ګډ لپاره د هغه قیمت دی مساوي کیږي په a certain amount of income موږ فرض کړه په y سره ښیو. د دې لپاره چې نوموړی یوټیلیټي ماکسیمایز کوو موږ ترڅو د x1 او د x2 قیمتونه پکښې راووځي ډیماند کرو یې راووځي، نو د دې لپاره موږ مجبور یو چې د لنګرانجین طریقه په کار واچو. لنګرانجین مساوي کیږي یوټیلیټي ماکسیمایزیشن قیمت دی خپله هغه لیکل کو پلس لمدا دغه ټوله بجټ کنسټرینټ په دې ځای کې څه کو ځای پر ځای کو. نو سمپل وی کې چې دا ځای پر ځای سي نو موږ به په دې تخنیک سره ولیکو چې کله وای څخه دا ټول څه کو ماینس کوو. که چیرې تاسې راولاړ سئ فرست آرډر کنډیشن د نوموړي لنګرانجین یوټیلیټي فنکشن ونیسئ تاسې و x1 او x2 ته، نو تاسو ته به لاندې قیمتونه په لاس درکړي. نو تاسو به اول ډل د لنګرانجین و ډل د x1 ته نیسئ. نو دلته به تاسې چونکې دا خپل ثابت قیمت دی a به تاسې ولرئ. موږ په پارشل ډیریویټیوز کې د دې قوانین لوستلي دي چې د x1 توان الفا راځي ضریب دی x1 یو ځنې ماینس کیږي او x2 خپله لیکو ځکه چې موږ یوازې و x1 ته نیسو. ماینس ساین دی لمدا چونکې د دې x1 دلته دی بل ځای نسته نو یوازې p1 راځي د دې ډیریویټیو چې ونیول سي. همدارنګه لاندې راځو ډل د لنګرانج و x2 ته غواړو اوس ونیسو هم هغه کانسټنټ قیمت دی چونکې د قاعده په توان چې دی 1 ماینس الفا ده راایستل کیږي ضریب خواته x1 پر خپل حالت لیکو x2 څخه بیرته یو ماینس کیږي. کله چې د 1 ماینس الفا څخه ماینس یو ایسته کې یو او منفي یو به سره اختصار شي په توان د ماینس الفا پاته کیږي او پای په توان ضربي p2 مساوي 0. همدارنګه د لنګرانج خپله و پای ته نیسئ چې هغه ټوله کنسټرینټ ستا چې دی هغه رااخیستل کیږي او دا په یو قیمت سره مساوي کیږي چې هغه 0 سره مساوي کیږي p2 x2 مساوي 0 سره. د دې لپاره چې موږ د دې اسانه شکل مثلا ولیکو نو موږ مجبور یو چې اکویشن نمبر 1 که چیرې موږ دا په اکویشن نمبر 1 سره فرض کو دا اکویشن نمبر 1 دا اکویشن نمبر 2 او دا اکویشن نمبر 3 سره. نو د دې لپاره چې نوموړی تخنیک موږ په کار واچو بیرته زه راځم لاندې. اوس تاسې دلته وګورئ چې موږ اول اکویشن پر دوم اکویشن تقسیموو ترڅو موږ د دې لپاره چې هغه خپل ځواب ته ورسیږو نو په دې خاطر باندې ماینس یو 1 ماینس الفا ماینس لمدا دا مساوات یې خواته مثلا زه اړومه p1 دا بم تقسیمه دا هم تقسیموم پر p2 لمدا د لمدا سره ځي لاندې a 1 ماینس الفا x1 په توان د الفا x2 د 1 ماینس الفا وبخښئ 1 ماینس الفا نه چونکې هلته لوړ خو مو اختصار کوي نو یوازې څو دی ماینس الفا.
د دې دپاره چې دا نور هم موږ وغواړو ساده کو نو A د A سره ځي چونکې صورت و مخرج دواړو کې یو شان ورکول سوي دي نو نور کې هم د دې ساده شکل پسې لیکو الفا د x1 الفا ماینس یو x2 1 ماینس الفا 1 ماینس الفا x1 په توان د الفا او x2 1 ماینس الفا مساوي کیږي په p1 p2 سره. دلته که چیرې تاسې متوجه سئ په دې ځای کې د الجبر قوانین که چیرې موږ ورباندې کار کو نو دلته چې x1 لیکل سوی دی په توان د الفا ماینس یو او دلته چې الفا دی نو مثبت به لوړې خواته بیایو او منفي به بیرته راولو مخرج ته چې هغه توان یې بیرته مثبت سي او د منفي که توان لاندې په مخرج کې و نو هغه به لوړ بوځو چې هغه بیرته مثبت سي. نو که چیرې داسې عملیه په کار واچول سي نو موږ به نوموړی ځواب ولرو چونکې که چیرې دا منفي دی تاسې که چیرې مخرج ته راولئ نو دا به یوازې x1 پاتې سي او که چیرې دی تاسې لوړ بوځئ x2 به صورت ته په صورت کې به یوازې x2 پاتې سي مساوي کیږي په p1 p2 سره. د دې لپاره چې نور هم دا ساده سي نو تاسو کولی سئ یوه بله د الجبر عملیه نور هم ورباندې ترسره کړئ چې تر څو نور هم تاسې ته سي ساده سي. نو د دې ساده والي لپاره تاسې څه کوئ طرفین وسطین طریقه په کار اچوئ نو موږ وایو چې p1 multiplied by 1 minus alpha ضرب x1 مساوي کیږي p2 alpha x2. د دې لپاره چې د دې څخه موږ د x او د y قیمتونه موږ لاسته راوړو د x1 او x2 بیا وروسته په بجټ کانسټنټ کې ځای پر ځای کوو نو د دې لپاره موږ مجبور یو نور تخنیکونه په کار واچو. مثلا دلته تاسې راځئ اول زه غواړم چې په دې کې مثلا که موږ وغواړو کار ځینې واخلو هم x2 پیدا کړئ او هم د x1 فنکشن پیدا کړئ. صحیح دي. که چیرې موږ راولاړ سو x2 فنکشن اول د دې څخه پیدا کو نو دلته د x2 ضریب چې دی p2 الفا ده دواړې خواوې به موږ پر چیش تقسیم کو د ده پر ضریب تقسیم کو تر څو موږ ته یوازې چیش لاسته راسي x2 لاسته راسي. نو عیني شکل کې دلته به هم تاسې همهغه جمله ولیکئ p1 x1 1 minus alpha تقسیم پر p2 الفا. همدارنګه x1 فنکشن که چیرې تاسې لیکئ هغه هم لیکلی سئ په عیني دستور سره دا ټوله تقسیم کیږي پر دې ټوله باندې نو موږ په ځواب کې ورته ولیکو چې الفا p2 تقسیم پر 1 minus alpha p1 x2 x2 به تر لوړو ته پورته کړو دلته لاندې ناحقه لیکل شوی دي. ښه د دې لپاره چې بیرته راسو نو x2 چونکې دلته p2 الفا x2 لرو هغه پر همدغه ځای بیرته لیکلی دي. نو د دې لپاره چې اوس بیرته راسو موږ نوموړی کانسټنټ چې موږ وختي درلودی چې دریم اکویشن مساوي کیږي موږ y minus p1 x1 minus p2 x2. نو کوم x2 فنکشن چې پیدا کړی دی هغه دا دی او x1 چې پیدا کړی دی نو دې دوه کې یو موږ وضع کوو فرض که موږ راځو x2 د دغه پر ځای باندې یږدو تر څو موږ د x1 هغه ډیمانډ کارو پیدا کړو. نو د دې لپاره چې موږ نوموړی تخنیک په کار واچو نو موږ مجبور یو چې راځو بجټ کانسټنټ ته نور هم وضاحت ورکړو y خو خپله لرو p1 x1 هم خپله لرو ماینس علامه ده p2 سته د p2 پر ځای باندې د x2 پر ځای باندې خپل قیمت چې لوړ هلته موږ لرو ځای پر ځای کوو چې 1 ماینس الفا ده پر p2 الفا مشترک کول سوی ده. دا که چیرې موږ وغواړو نور هم ساده کو هم ساده کیږي یو څو مثلا سلسلې به یا مرحلې به په کار سره اچو دی پر خپل ځای لیکو چونکې د همغړي تغییر نه ورکو. p2 که تاسې ووینئ دلته هم راغلی دی او
په مخرج کې هم شته، دواړه سره اختصاروو. نو موږ ته به په لوړ برخه کې 1 ماینس الفا پر الفا پاتې سي ضربې P1 X1 بل پاتې سي. موږ کولی سو دا په داسې شکل سره هم ولیکو. نوموړې برخه پر خپل ځای لیکو. دا د قوس د باندې چونکې د ضرب په حال کې دي، زه کولی سم د باندې ولیکم، هیڅ مشکل نشته. صورت کې د ضرب په حال کې دي. په دې تخنیک باندې هم تاسې کولی سئ دا ولیکئ. بل د دې دپاره چې چونکې دا دواړه یو قسم راغلي دي، زه غواړم دواړه ساده یې کړم او مشترک ضریب ورته ونیسم او صفر ایسته کړم، وای دې طرف ته راولم چې وروسته ماته د ایکس ډیمانډ کړه ته اساني راپېښه کړي. نو کله چې علامو ته په کتلو سره دې طرف ته وای راوړل سي، نو زه به P1 X1 که چیرې زه مشخص ونیسم د ده دپاره به یو راسي، چونکې د علامه ټوله طرف ته ولاړ سي مثبت کیږي، او چونکې د ده دپاره هم دا مشترک دی، نو یوازې به موږ په دې طرف کې 1 ماینس الفا پر الفا ولرو. نو په لحاظه نور هم کولی سو دا دوه نسبتونه چې راکول سوي دي دا نور هم ساده کړو، یو نسبت ځینې جوړ کړو. د دې د ساده والي لپاره که چیرې تاسې وګورئ یو مشترک ورته نیسي تاسې الفا تقسیم که چیرې د ده پر مخرج کې چې یو دی دې په توان صورت کې ضرب کې، نو الفا راځي جمع 1 ماینس الفا. دا الفا ماینس د مثبت الفا سره ځي. ځواب به ستاسې لپاره چې دلته موږ الفا لرو جمع 1 ماینس الفا، الفا د الفا سره ځي، نو یو پر الفا تاسې څه کوي ځواب بالاخره په لاس درکوي. نو ستاسې وای به مساوي سي په P1 X1 1 ماینس الفا سره، چې همدا وای ستاسې مساوي کیږي په الفا P1 X1 سره. دا نور هم ساده کوي، طرفین وسطین یې کوي. الفا y is equal to P1 X1 دواړې خواوې پر P1 تقسیموي، نو تاسې ته به بالاخره څه شي په لاس درکړي، بالاخره به تاسې ته د X1 ډیمانډ کرو په لاس درکړي چې هغه الفا y پر P1 ده. موږ ته همدا قیمت په لاس راکړي. د دې لپاره چې اوس موږ وغواړو نوموړی x چې موږ ته په لاس راکړي دي موږ یې غواړو نور هم ساده کو، نو تاسې به اول کوم کار وکړئ په دې کې دا به راواخلئ واپس په د هلته چې موږ x2 فنکشن راایستل سوی دی. که تاسې چیرې لوړ ولاړ شئ دلته په دې ځای کې تاسې که وګورئ موږ x2 فنکشن په دې ځای کې راایستلی وو چې دلته د وای قیمت خپله په دې ځای کې ورسره سته. نو په دې لحاظ باندې نوموړي کې موږ هغه د x ډیمانډ کړو چې راویستی قیمت یې دلته ذکر کړو تر څو موږ ته چې شي راوباسي x2 ډیمانډ کړ راوباسي. نو د هغه لپاره به تاسې راسئ دلته x2 به ولیکئ سټار ذکر کوم چې دا بل سره تفاوت پیدا کړي بیا سوال غلط نه کړي. نو په دې حساب باندې چې اوس غواړو موږ هغه پیدا کړو نو تاسې به راولاړېږئ د مربوطه x1 قیمت چې کوم دی هغه پکښې ځای پر ځای کوئ. هلته یو ځل وګورئ چې فارموله غلطه نشي درڅخه. P1 پر P2 دی 1 ماینس الفا پر الفا ده ضرب x1 دی. نو زه راولاړېږم په دې شکل یې لیکم 1 ماینس الفا پر الفا ضرب P1 پر P2 ضرب x1 چونکې زما د x2 وختي قیمت و. نور غواړم دا ساده کړم 1 ماینس الفا اپون الفا multiplied into P1 upon P2 ضرب د x1 کوم قیمت چې زه لرم الفا y پر P1 دا زما د x1 کوم قیمت ما دلته ځای پر ځای کړي. د دې لپاره چې اوس وغواړم زه د x2 قیمت هم راوباسم نو زه به لږ نور هم دا یو بل چونکې د ضرب په حال کې دي ساده کېدای شي دا P1 د P1 سره ځي الفا
الفا سره ځي نو موږ x2 star مساوي کیږي په مخرج کې موږ ته یوازې p2 پاتې سو او په صورت کې موږ ته 1 minus alpha y یوازې پاتې سو نوموړی کوم قیمت چې موږ ته لاسته راغلی دا زموږ د x2 good demand curve دی په Marshallian demand function کې چې موږ utility maximize کړله او یو مشخص budget constraint ده چې موږ ته هم د x1 قیمت په لاس راکړي او هم د x2 قیمت په لاس راکړي د دې لپاره چې موږ indirect utility function په لاس راوړو نو موږ د دې قانون لپاره چې پلی کړو موږ مجبور یو چې د x او y د x1 او x2 کوم قیمتونه ډیماند کړ چې موږ لاس ته راوړي دي دا به موږ د دې په یوټیلیټي کې اجدو کوم یوټیلیټي چې موږ ماکسیمایز کړی دی تر څو موږ ته indirect utility function په لاس راکړي نو indirect utility function u bar زموږ مساوي کیږي د p1 او p2 لپاره ورکول شوی دي نو هغه زموږ a 1 alpha x2 1 minus alpha ده چې a به خپل قیمت دی ثابت قیمت دی x1 زموږ پیدا شوی دی چې لوړ مشترک کول شوی وو alpha y پر p1 چونکې دا پتوان د الفا دی پورته به کی او x2 قیمت هم ماته راکول شوی وو 1 minus alpha y upon p2 پتوان د 1 minus alpha د دې لپاره چې نور هم دا وکولای سو ساده کړو هم زو د الجبر یو څو مرحلې ور باندې پلي کوو کچېرې تاسو وګورئ موږ دا په دې شکل هم لیکلی سو الفا ساده کومې پتوان د الفا y پتوان د الفا p1 پتوان د الفا ضربي p2 پتوان د 1 minus alpha ټولو ته پتوان دی 1 minus alpha خپل پتوان د 1 minus alpha and finally y پتوان د 1 minus alpha نو موړي شکل ته کچېرې تاسو وګورئ دا نور هم ساده کیږي چې تر څو بل اخره تاسو نور هم ورنږدې شي نو د دې لپاره چې دا نور هم تاسو ساده کړئ تاسو کولای شئ دا ډیر اسانه وکړئ د دې تخنیک لپاره دغه a پر خپل ځای لیکئ تاسو دلته نو موړي y کچېرې د y سره د ضرب په حال کې سي نو دا موږ لیکو چې د توان قاعده ده دوه یو شانته قاعدې راکول شوي دي توانونه سره جمع کوي نو د دې عملیې د په کار اچولو سره چې تاسو y ونیسئ نو الفا جمع 1 minus alpha الفا به د الفا سره ولاړ شي علامو په حساب نو یو y به پاتې شي نو موږ په دې ځای کې دلته کولای شو y د ساده والي لپاره کولای شو راوې باسو بهتر ورته a ضرب y لیکل شوی تاسو اوس د دې لپاره کچېرې نور وکولای شي دا نور هم ساده کیږي او ساده کولای شي دلته تاسو p1 لري دلته p2 تاسو لري دواړه مختلف دي نسی کولای تاسو هغه ونیسئ نو هر یو پر خپل لیول دلته تیار لیکئ 1 minus alpha الفا په دې ځای کې هم لري چونکې بل ځای نشته چې هغه ورسره اختصار شي نو په دې حساب باندې الفا په توان د الفا into 1 minus alpha 1 minus alpha په دې ځای کې هم لیکئ دغه کوم قیمت چې بل اخره لاسته راغلی دا ستا indirect utility function دی د p1 p2 u bar